ماشومانو ته باید بیخي متوجه اوسئ، ځکه په ماشومانو کې دوه اساسي شیان دي چې قابله او د نسایي ولادي ډاکټره باید ورته متوجه اوسي. یو تنفسي ستونزې دي چې که چیرته ماشوم ساه نش واخیستلی، دفتن د سږو معاینات وکئ، دفتن د زړه معاینات وکئ، چون د زړه او د سږو له امله کیدای شي ماشوم ساه وانشي اخیستی، او که دې کې لږ زرم بې احتیاطي وشوه ماشوم د زړه تکلیف لري یا د سږو کیدای شي له منځه لاړ شي. او بل د ماشومانو عدم پختګي ده، ځینې ماشومان داسې چې پاخه نه وي، خامي مثلا په میاشتنۍ کې پیدا کیږي چې دوی بیا په ځینې ماشینونو کې ساتل کیږي، او دا ماشینونه بیا پرېږدي چې هغه ماشومان پختګۍ ته ورسیږي. نو ډیره مهمه خبره ده چې که چیرته موږ وغواړو یو امیدواره مور او د هغې ماشوم وژغورو، باید ماهره قابله او پرستاره دغه مورکۍ او دا ماشوم ولري، او بیړنیو خدماتو ته باید دو فوق دا لاسرسی ولري، یعنی کوم کلینیک چې دی هغه باید مجهز وي او په هغې کې مکمل تجهیزات وي.